والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد د المنهج الصافي کتونکو یو ځل بیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د رمضان د مبارک شپې او رضی الحمدللہ راغلی دی په دې شپو او ورځو کې یو بهترین عمل نورم ډیر زیات اعمال دی خدا سي اعمال په دې کې شته دی چې د اغه د وجن الله رب العالمین د انسان د ټول گناهونه معاف کوي نو زه تا ګور تا ویما چې اے د المنهج الصافي کتونکو آیا ته په الله رب العالمین باندې د خپل گناهونه معاف کول غواړي او کنه یقینا هر انسان غواړي هر مسلمان غواړي هر مؤمن غواړي چې زه یو داسې عمل وکم چې د اغه د وجن الله رب العالمین زما د گناهونه معاف کی نو بیا راشه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دې مبارک حدیث باندې د عمل کولو کوشش وکا چې الله رب العالمین ستا گناهونه معاف کی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه چې کوم انسان د رمضان د شپو قیام وکو د تهجد د تراویح د قیام الليل اهتمام وکو نو غفر له ما تقدم من ذنبه د هغه سابقه ټول پټول گناهونه به الله رب العالمین د لپاره د دې عمل د وجنه معاف کی خو دوه شرطونه دي ایمانا د ایمان په حالت کې دویم شرط ته واحتسابا د اجر په امید باندې د اجر په نیت باندې دا یو ډیر عظیم عمل دی نو دا شپې او ورځې راغلی دی اې د المنهج الصافي کتونکو تکړه شه خپل مټه رون غاړه خپل بډه رون غاړه د شپې د تراو د منز اهتمام وکا او د الله رب العالمین په در کې خپل د عمل درج کچستا گناهونه معاف شي یو بل حدیث در تور کوټ ایشان د دې سره متعلقه هغه ذکر کومه رسول الله صلی الله علیه وسلم سنن ترمذی کې د حدیث امام ترمذی رحمت الله علیه را نقل کړی دی چې په هغه کې ډیر یو بهترین یو لالچ او ډیر بهترین فضیلت ذکر کړی شوی دی او هغه د تراو د مونز د امام سره کول دی اوګد حدیث ته پاغي کې دا ټوکړه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ذکر کړی دا من قام مع الامام چې کوم انسان د امام سره قیام د رمضان وکو حتی ينصرف تر دې چې د امام سلام وګرځي او هغه د تراو د مونز نه فارغ شي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي كتب له قيام ليله دهغه د پاره د پوره شپې قیام اغلی کل کیږي یعنی مطلب دا دی چې یو انسان د جمع مونږ تراغه د ماسختن مونږ په جمع باندې وکړو د هغې نه بعد سنت وکړل او بیا د اول نه تر اخره پوری د امام سره د قیام بندوبست وکړو اهتمام وکړو نو دبه ګنټه بلګېدلې یو نیمه ګنټه بلګېدلې خدا ټول باقیش په دې به خوب کوي او دبه یا بلکم عمل بکې خدا الله رب العالمین په کتاب کې به د دې انسان د پورش په قیام هغه بلی کل کیږي نو لہذا دا موقع انتهائی نادره موقع ده یو ذهبي موقع ده یو د سونی موقع ده ډیره قیمتي موقع ده دا منتزای کول ندی پکار راز چې زو ته خپل ځان تکړه کو د رمضان په شپو کې قیام وکو او بیا به تور خاص د دې سره یو اخیری خبره بلم یاد اوساتی زمونږ ډیر مسلمانان رونه هغه چې تر سو پورې ختمي ختم نی شوه باقیده د تراو او د قیام الليل اهتمام کوي خو چې کله ختم شي د هغې نه بعد د هغوی د قیام بالکل ختم شي نرونو مونږ ته په کار داده چې مونږ تر اخیره پورې اخیر د رمضان پورې باقیده د قیام اهتمام وکړو ځکه حدیث کې من قام رمضان راغلی دی چې کوم انسان د رمضان د شپو قیام وکړو اول تا اخر نو غفر له ما تقدم من ذنبه د ده سابقه ټول ګناهونه به معاف کړلی شي راځه را مخکې شه دا ګناهونه په الله رب العالمین باندې معاف کا یو بهترینه موقع راغلی بهترین شپې راغلی دي د الله رب العالمین نه سوال کوو چې الله رب العالمین دې مونږ ته توفیق را نصیب کړي چې د رمضان په دې شپو کې مونږ بهترین قیام وکړلی شو د اول نه تر اخیره پورې وکړلی شو او په الله رب العالمین باندې خپل سابقه ګناهونه معاف کړلی شو واقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه انه هو الغفور الرحيم ماه رمضان